بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه په تیر چې څومره اگزامپلز مونږ د کنډیشنل سټیټمنټ هغه وکتل. اول مونږ اف سټیټمنټ وکتل، بیا هم اف ایلس وکتل، بیا مونږ نیسټډ اف وکتل، بیا نیسټډ اف ایلس هم وکتل. اوس مونږ سره یو کنډیشنل سټیټمنټ دی سویچ. مونږ د سویچ یوز ګورو چې په میټلیب کې مونږ سره په سکرپټ فایل کې سویچ سټیټمنټ څنګه استعمالیږي. دلته مونږ یو ویریبل کریټ کو چوایس او دا مونږ ډاینامیکلی په رن ټایم باندې مونږ په 1 2 3 اني چوایس په دغه درې ویلیو کې د انټیجر ټایپ ورکالی شو. په سویچ سټیټمنټ کې دننه مونږ څه وکړلو، په کنډیشن کې دا چوایس ورکړلو. که فار ایگزامپل په دغه چوایس کې مونږ 1 انټر کړی نو دا کیس 1 به مونږ سره ایگزیکیوټ شي یو سلیکټډ ټي. که فار ایگزامپل مو 2 انټر کړی وي نو مونږ سره به کافي سلیکټډ دا میسج پرنټ شي. که 3 نو مونږ جوس او که دغه نه علاوه څه بل نمبر وي نو نورمالي دلته مونږ شي کوم ادروایز لیکلی دی چې کوم نور پروګرامینګ لینګویج دی سی سی پلس پلس په دوزه کې مونږ ډیفالت سټیټمنټ او په لاست کې به دا سویچ سټیټمنټ په اینډ کی ورډ باندې مونږ سره اینډ شي. سویچ کیس او اینډ او ادروایز دا مونږ سره کی ورډز دي. دا پروګرام به زه رن کم. فار ایگزامپل مو 3 ورکړلو انټر مکړلو، تاسو کته شو دلته مولا چې راکړو یو سلیکټډ جوس. فار ایگزامپل دا مری رن کړلو، دلته مو 2 ورکړلو انټر مکړلو یو سلیکټډ کاپی دا چې کوم کیس 2 دی دا مونږ سره ایگزیکیوټ شو. نو دا مونږ سره د سویچ سټیټمنټ یو ایگزامپل وو. یو بل ایگزامپل لڅو. فار ایگزامپل دلته ما سره چې دوه نمبرز دي چې زه دا ډاینامیکلی انیشلایز کم د ا او بی دا ویریبلز دي. زه په فرست کې یو نمبر انټر کم، په سیکنډ کې دلته زه چې کوم زه یو اپریټر انټر کم پلس ماینس ملټیپلای یا ډیویژن چې کوم یو اپریټر زه انټر کم دا په اوپس کې راشي. دلته موږ په سویچ کې چې وکړو دا اپریټر یوز کړلو. که فار ایگزامپل دلته پلس راشي نو موږ سره به چې وشي د دغه سمیشن ډسپلی شي. که دلته ماینس وي نو دغه شی به راشي ډسپلی کې به موږ سره دغه ماینس راشي. دلته زه داسې هم تاسو لپاره وکړم، ما ولیکلو چې ډس او دلته ما چې ولیکلو چې سم اف ا اینډ بی، سم اف ا اینډ بی. دلته ما چې وکړلو دا سټرینګ ولیکلو، کاما باندې ما چې وکړو دا ما ټرمینیټ کړلو. نورمالي چې خو دلته د سټرینګ د لیکلو لپاره موږ چې لیکو موږ سنگل کوټ لیکو. دلته ما دا سنگل کوټ ولیکلو. نورمالي کلم چې موږ دا لیکو نو موږ د سنگل کوټ په تلو باندې داسې که ما سره فار ایگزامپل زه د اپریټر دا ماینس ایډ کم نو دلته به د سم په ځای باندې دا چې شي دا به صفر شي. داسې که زه فار ایگزامپل دلته چې وکم زه دلته ملټیپلای ایډ کم نو دلته به موږ سره چې راشي دلته به موږ سره ملټیپلای راشي. داسې که فار ایگزامپل زه دا کوشن ایډ کم نو دلته به موږ سره چې راشي دلته به موږ سره د ډیویژن راشي. زه به دا پروګرام دوزه نه رن کم. فار ایگزامپل ما رن کړلو، دلته ما 12 ورکړلو، دلته ما 2 ورکړلو او دلته زه چې ورکم دلته زه ملټیپلیکیشن ورکم. نو ملټیپلیکیشن اف ا اینډ بی د دغه اپریټر په بیس باندې دا موږ سره چې 24. که زه غواړم چې زه ا او بی پرنټ کم نو زه دام پرنټ کالی شم. څرنګه پرنټ کالی شم؟ دلته به زه چې ولیکم زه به ولیکم ډي آی اس پی، په ډیسک کې به زه ا ولیکم، ا مو پرنټ کړلو. بیا به زه ولیکم ډي آی اس پی، دلته به زه بی ولیکم او یغه نه بعد به ما سره چې شي دا چې کوم د ا او د بی ویلیوز دي. فار ایگزامپل دا ما دوزه نه چې کړل کاپی مو کړل، دلته راغلم، دلته ما د ا او د بی ویلیوم ډسپلی کړل. دا پروګرام به زه رن کم، رن مکړلو. فار ایگزامپل دلته ما 12 ورکړو، دلته مو 2 ورکړلو او دلته مو پلس ورکړلو. انټر مکړلو. چې انټر مکړلو نو دلته به زه تاسو ته دا کوډ وښوم. موږ سره سم د ا بی ولا نو دلته موږ سره د ا ویلیو دا شوله، د بی ویلیو موږ سره دا شوله او دا چې شولو دا چې شولو دا موږ سره هغه سټرینګ چې کوم ریزلټ دی ا ریزلټ موږ ډسپلی کړو، د ا او بی سمیشن موږ ډسپلی کړل. نو دا یو بل ایگزامپل و چې موږ په سویچ سټیټمنټ باندې وکتلو.